السلام علیکم زما ګرانو اوادوالو، تاسو زمونږ لمر ټلویزیون باندې خبرونه ګورئ. د خبرونې نوم دی خپه نشئ. په دې خبرونه کې موږ سره ډیر خسته خسته درانه میلمانه راغلي دي چې هغوی هم خفه نشي او ما خو ټول عمر تاسو خندولی استی او کوشش موږ دا کوو چې تاسو مدې موږ خوشحاله وساتو. او زما د خبرې مطلب دا دی چې زموږ د خپرونې نوم هم دی چې خفه نشي. او ما سره چې کوم میلمانه دي ډیر سینر میلمانه دي چې هغوی هم خفه نشي. داسې چلو چې یو ورځ د دې کلي نه یو ساده سړی کابل ته راغی. نو هغه په عمر کې لکه کابل ته راغلی نه و. نو چې کله کابل ته راغی د نانبوی دوکان ته ودرېدو چې نانبوی دوکان ته ودرېدو هغې ډوډۍ پخولې لګیا و. دا کلیوال ورته همداسې ولاړ دی ولاړ دی. اخره کې ورته وایي ماما مور دې څه شوه چې ډوډۍ په خپله باندې پخې. نو هېوادوالو زمونږ مطلب دا دی چې په دې خپرونه کې موږ ډېر ښه ښه میلمانه راوغواړو. او مطلب یې چې تاسو خوشحاله کړي د هغوی نه د هغوی په ژوند حواله باندې خبرې وکړو. خبرې به ډېر نه زیاتوو. موږ سره میلمانه دي چې هغوی هم خفه نه شي. نو څوک دي زه راغواړم ستاسو په دروند استقبال باندې شیری لالا او شامو ورور. سلام علیکم. سلام علیکم. وعلیکم السلام شمو خان وروره څنګه خی جوړی په خیر سره ډیره مننه او شریلا لاسنګ خی پرونه ته مل مخرو کینه کینه شمو کینه زه ډاکټر يم. ډاکټر بالا ډاکټر هر وخت لاړی لکه امبولانس کینه کینه ټیک خا کینه. سلام علیکم. وعلیکم السلام. اوس زه ډاکټر يم که تا خود ته ډاکټر صاحب وای دا ډاکټر صاحب غلام احمد شینواره د کنه شمو ګله شمو خان وروره د چل خبرونه خوستا سو د خبرونه اوس ما ته والا شوی دا شو دا مریض ما د اوس ماینات وروکی ها دا خوم دغه شی دی لکه د کابل او د کندهار لار یو ځای جوړ نه دی دا ویني دا زما وسایل دي خبر دا می شری تر اخیستی و ډاکټر صاحب ته خوم په دې شانو کې بلاد د خیره شمو ګله تا ډاکټر ما خو خنه سو ته نو ولی نو دې لپاره چې وایشي مریض یې مریض یې ها او شمو خان خبرې مکو تا واندر تکي اول ما اول ما ته دا وایي چې دې ته تکلیف دی دې ته دا تکلیف دی چې کور کې کله د سوداليس په لاس وار کې د ځان پر لیون تو با چې وای ز عقل میکار نه کوي دغه سودانه سم راوړلای اصل کې وجه دا ده چې نن سبا مده به ګرانی ده کنه بالکل نو کې دې چې دا ګرانی فریشر د په دماغ باندې راغلی ډیر او زه ډاکټر صاحب له کزمري غوندې کور ته نه وځم چې دا راته وای چې وړو غړي نشته دا ګیدل رانه ابل ورځ غوښه پخکړي وکور بیا د ګردو اولادونو را جمع کړیل تذکيري مو راوړي چې دا سني پردې سړي فکر اچیر سوي نو دا دومره ګولا د دې مخامخ چوکۍ ته کېنه چې مخامخ چې ته ماته ناز نه کنه ډاکټر صاحب ته خپل څنګه مرزي مرزي خو نه لري زه شکر دې سم دم ما او بس شکر دې خبرونه اوس ماته ولاده نو ته کېنه تاسو ټول عمر شریل الله خلکو نه پوښتنه کړی مکمل مکمل نو نن به زه تاسو نه اوسو پوښتنه وکړم بس راځه به بسم الله کړه ډاکټر صاحب ها درته وایا چې فلال طبيعت خو دې سړ دی کنه مکمل جوړې ته بیا چې نو د کومه خاصه تی ته تو ګورله کاغه د کسابي پسې په شورا زړولې نه سره جوړ دی لو شامو ګول خو لي خو تارا د بسر ک نور خو جوړم د کومه خوا جوړې هر تر مې کوم خانه خراب عجیب سره یو شیر لا شیر دې غو تا پس دغه کوي ته دې ته وګوره دا کلیپ سره دا سخاري لګه زرنج لختي کې وړې دی ګوره ګوره شامو ګول سر صاحب مسلک مسلک ته په احترام سره په کتو سره باید داس خبره وکړو چې او کنه دا خو احسان مسلک دی خبره دا شو ډاکټر زیم او کوټ دا چولې دا غرمې پرې ډاکټر يم بعد غرمې پرې ګوره شمو دا مو وه دا مو وه ګوره اوس ته ګوره اوس ته ګوره ګوره دا مو وه او دا مو وه دا لري که شمو دا لري که ګوره دا مو وه سل ګوره زو د توب او د د ای د د د دزو د دزو پروا کې نه مخه دي د 10 واورم کنه شي دې نه ته یم مکمل ښه کی څو کا ښه نو درته وروره چې سټی کنه مکمل جوړم زو سه یاران په دې باندې ما اها چې د خبرون ته زار یانې ما ولی چې دا خبرونه کې ملمته یو کو زایما ما یې ورو ورو ته مونږ ته یې چې خبر اوس نو مونږ نه سر بدل کړو چې ته ملم یو کومنګ ډاکټر صاحب په مهنت خانه کې استعمال منه یو بالکل او په خبرونه کې بیا ته زمنګ میل مې نو په خبرونه کې چې زمیل مې شامور وره نو بیا خبره دا دروره چې ته دی خپل سیټ لره شو زه باغه سیټ لره شو ډاکټر صاحب بیا دې ما مجبور خپل کتابونه واخلم او وره خپل سیټ لره دروره شامو ګله ما غو ته کوم خبره تاسو زما ولی راځه ته خپل سیټ لره شه دا مریضي شي است کبل او کنه شامو ګله ته اوس جوړ ما جوړ نه ګوري خالي سر ته واچې افغانستان کې اوس اته نیوی اشاریه اته نیوی کسان مریضان دي ا بالکل د تیب د نګاس ولی په دې خاطر چې ګرانی ده یو بل په دې خاطر چې ولورونه مشکوک سوله بالکل ځینی وای علاج ځینی وای باندې
نو دا کسی دی بولی خواه چی دا دواوز پا افغانستان که بنده دا نرازی ازلی دواوی دی او چو بورا چی او چاقه دوای بوتلان دا ولور دیوی علی واقع چی ولور خوش آموگول پا هیواد که دیر زیاده خوزویم دا ولور باید دغه رواجون ختم شی نکم شی شامو تم چکلا اچا خبرا کوشدن کولا بیا هغه د جلوی پلار ویلو چې شپږ لکه روپۍ به راکړې. بیا د شامو پلار هم د علي واله خېز کړی وایي کېنه لیونۍ ولي وایي راځه په درې لکه شامو درکړم بیا دام پې هو اول ډاکټر صاحب د بشر حقوق به نارې وهلې چې دا د نرو د ښځې حقونه مساوي دي. بالکل امال چې مساوي دي مثال اوس زه شپږ لکه مصرفوم نو که مساوي دي خو درې لکه د نجلۍ مصرف کړي درې لکه به زه مصرف کړم دا د نورو د ښځو حقوق مساوي په دا ځای کې مساوي نه دي او په نورو ځایو کې مساوي دي. شامو ګوله ودرېږي چې ډاکټر صاحب نه دوه کیسې شروع کړو کنه پښتنې مختنې ډاکټر صاحب محترم افغانان بیچارهګان خو په چا ګران نه دي دا خپل فکر پر ځان مه کوه پر ډاکټر صاحب پر دوغو کسانو ګران دي ته پوښتنه زما شریر لا په دې خبره باندې زما رانې ما چې اخر موږ خلکو سره بد څه کړی دي خبره ولې موږ ته په سپک نظر ګوري ولې موږ په چا ګران نه یاره موږ خو شې نه دي کړی بد دې خبره زلې ونه کوم کنه صاحب خد عدالت ډاکټر صاحب غلام احمد شینواره واقع چې هغه شوک د چامیشي خلک خندولې دي همیشه د هیوادوالو په شونډو خنداګانې راوسی دي کور ودان خوشاله ډاکټر صاحب ما ته خپل کواري نه ډیر خسړې ښکاری خو اغه څوک چې دې مسله ته تشویق کړی چې خلک خانداوه سبا دا خو ډېر انټرویو کې مخکې ما ویلو چې زما سي دې ډرایوینګ سره او دې اکټنګ سره مې شوق او یو مخکې انټرویو کې ما ویلو سبا چې دې خو ته ویش کال وشو بالکل چې زما یو مګر یو منتظر شاه صاحب اغه زدا چې یو فلم لبوت لمه الته شوټینګ شروع نو د زمنګ پښتو کې او د خار کمټ پښتو دا دغه ډېر فرق دی نو دا سی ویرو سبا غي ډایلاک نه شو ویلې نو بس ما سي یو غږ پکې کوم سره به مال کو دا کار مال راکو نو دا ډایلاګ بس په خطرې کې باندې وکم نو ما دې ته دومره تکړه شي دا ډایلاګ به وکي خو سه به شي 15 شپې ته کسان هغه ټیم کې موجود ټول زمونږ پروډوسران ډاکټران او کیمرامن ټول موجود وسه به نو هغه ډایلاګ ما وکو خلک ډېر زیات خوشاله شو چک چک خلک شروع کی بالکل نو بس هغه وخت نه بس دا بیا دې دې مافیا غږ اکټنګ چینجیو چې مونږ رانه نه وته سه به ډاکټر صاحب دغه د دې خو په فلمو ډرامو کې دا یو توري توري پښتو غاړه د نور ګرد انګلیسي وای زما نیم ا بالکل ا ما زما نیم یارمل ا اند زما بیسټ فرند شری دی ان ام اکټر دغه دغه ته پښتو چیشته وای ها ته څنګه پښتو وای دغه د کلی د مور د پلار د نیکه خبري چې پکڅه او کلی کې کیږي او ورو ته په پښتو کې ته څنګه مای بیسټ فرند بیسټ ګوره یو ساده پښتو ده یو سلاتای پښتو ده دا سلاتای ده مرچا کم پکې دي مالګم پکې ده کنه پیازم اوس مثال تا ته وای شری لا زارم بدیم چې شمورو ته تا دا ویمه چې تا له انګریزي نه درځي بیا ولې وې انګلیش ته تاسو انګریزي وای خدای شي لکه ازرن چې خټو کینه خته ها دا سه انګریزي وای اس اس کین پرابلم د ولن فټو 50 ټاګز ان ورډ بیکاز اس کین پرابلم د فور یو نو انا واز اس کین ما به چې نایز نه شي وشا چی چین چین چان نو مد انګلیش نه یی چی یو بل خراب مګ دا دې خراب شه بدا یو شو لري څه وا یو شو لري دوبه آلند ته آلند کې شو شامور را تر په او میدان کې مخامخ شو سره نو اوس روان وي په پاسپورتونو ملاس کې نیولې دي نو چا به موږ ته سلام کول زه خو چار زه لازم کمیس پر توګ واسکټ او لازم واسکټ دي د پین شټ کړو دا اورز باندې ډېر خسته ښکارا کېدو چې ګور مخامخ نه چینې نه روانې زه سلین کې روانې اره سړی مته یو ډاکټر سه په خیر ډاکټر سه په خیر چې دل مخه لاغه چینې نه ولې دوی ای ها چینې ها دا خو بیا غول ګدم چې د جاپان دی چې هغه د سر چې په سفر کې زومرې په چین کې عاشق سو الله عاشق سو یو داس انجلی می ولید بیا په خوبو کې راتل بل ورځ چې هغه چوک ته پسوارلم چې هر یو مې کتل هغه راکمو پیدا کېدل نه پیدا کېدل نه ټول له کچنګوش یو شی وی دا د چینای دی ولې داسې کې شامو بلا وای دا کوم افغان بیچاره دی چینای سره ملګرتیا و بیا دا چینای مریض شوی دا بیچاره دی میوه میوه غسه شفاخانه ته تلې دی پښتنه ته دا چې درې دلې دا ما ور سر پورې ورته څنګه والا کوس چا هو یا پانچ هو چا مار چې نومې ده کنه و دې وخت دې نه والا سترګې وتی نه والا هاي کنه بس اشاره کړی چې قلم راکا هغه وزر امیز نه قلم هغه سې نه والا دې په ورګه چې هغه شکړس
چینایی تله مرد سوی نور چینایان راغلی چه خبره داری اول دغدغه سپویی شی ولاد دغدغه زود درین پختنی تر راغلی میوه می راودی دیدیستر گرایی رادیو واتلیو چیه ولی کل دغدغه مرشو آقای چی دیدی دیس و افغان تی ولی خدا پاک در تجارا تا تلی وانه شوی چیه دیگری خدا دکار کنی ولی وای دکسیژن پا پیب دیو تا خبایی خی ولی سه خوبی تا کنی سه دکتر سه یکیست در کام دکتر سه خوب پچین کی وادم وکی ما ارتباط مال مکو ده چنایی شانچی دی خبر خوش آدم مکو کار چنایی شانچی دی دیر بدالی جرده مهندس دی دام مکو وای سام جاپان و کوریا و آمریکا و پس بی دن و ده سه کی وای زنگ خوزاری کنم وای بالا از مرد دو نه چی دو ده وای که میپتی بعد گرم زنگ را وای وای تیکت را کارت کم تیک سات وای ورندار خونار بڑا سام مالا تو چنایی شان بدال شامو گل تکیه جا پختن کرد دکتر شیرالا خبری ما داشی چکل چین کی وزیشو دوبل از ما کار روزگار نشت. زبان سکوما. نو ما ثروت تیکسیو. مال رو رفیلال شامور رو کار نشت ال تا تیکسی چلا. آو تا بد دری میشه گل تا سیرشی. آفرین. و تیکسی میور کو مال تیکسی چلا وا. آو رو دل تا بد خالق خدمت که اودیر اختران کوا کن. ما سه رو رو تیکسی میور کو. و تیکسی کی اسوارله کی نور لگیه ده بس آپ اسوارله اوزی کی گذا کرده دا. چال تا موتور آتا و کی اوبل چینی ولالا اسوار کرده. دچی وارد است که دیروز دوستی زمان اوی خودی دی بیخو باسا تو خو سال دم آکوس کی یاد بودن کوش ولی که تیسه که اورا آخوتولی آوشندی دکتر سه مهترم شونده خوشحال آرام شد پداقوس که دکتر سه دم آباسا سعیب چی نیتوشتی دلی او پاگر اکامی ابل بیو گناه دریواری بندی کردی او دکتر سه دار اتیه چی زنی ملگری او یاران وی وی دکتر سه وی چه پکور که کلام آشمان پجداکیگی بیای دکتر سپ کاراری. هو. نودا کم کمالو کم وارثی آد تا که چه دام آشمان کاراره دغدغه چال منگ تمو خیا چه دام آشمان منگ سنگا کارار کو. سه با. چکلا جاری. لگا سنگا چه زمان ملتا. آه بالکل. دلاب میریش ضرورتی. آو. دمینی محبت ضرورتی. داسی آشمان دپارا مینا پکاره. آه بالکل. نکلا چه آشمان جاری. آه. ولی چه شرلالا بیاد بیدی مافی لگا خپلا مور داغی پتریکانه پویگی. بالکل. چه داسه سنگا کلار کما. آو تی سنگا کار. بازی پخی کرده ولی ما اصلا کلار و تیم چوی چوی ما بچیا نداشی. بازی یکدم پکلار. داشی و تو زوکم ما. داوست است. زیاد کرد. زنی من دیجی دکتر سه کفی کدی. ما جارم کی مثال زم آشیمیم. زم آشیمیم ما و. نه تا بس اگه تو جراید دیره دوالت کنو. مثال آشیمیم نو داوست دیوشتیم پیاری آشیمیم. خدا پجرا شدی برام. उधर एक आवाज़ तो दूसरी है सबर मामा पूछेगी मामा पूछेगी दस लीवन है तो मामा पूछेगवाड़ में मामा पूछेगवाड़ी दस लीवन है तो मामा पूछेगी लड़ी था चिका मामा पूछेगी तो कहेगा दस रखा माशूम दादा तो मामा पूछेगी शेरे ला सर लगे दूरी सोजाए پر ما باید وای مخسیر کنی. خیر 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 خیر. خیر داشتم. وش کنجل در تواکم؟ نه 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 نه. کنجل در تواکم؟ نه کن نه گور داداش. پبودی ولم. داداش هم آشوند داداش. گور میلمای ما میلمان. میلمان داداش. میلمان داداش. داداش هم گلکی. گور ما آشمان سمرخیاری. داداش ما آشمانی دیدی. آخه زنی ما آشمان دیدی دیدیم داداش خوزاگا. زنی من دیدی دکتر سه گفی کردی. ما آشوم پزورا داری. الا بالارا سوینی سا، الا با برادر داو خورا، الا سپل آشاداری راغه. داغم مشومان است چه وقتی به کمزوری نرازی دادی دافیک روزی. ولی دا پخپل ولی مور خالق شویی چی تربیت چه کم ده دار مور اپلارن. بالکل. مشوم خود پکم تریکا من چه مختکو کمینه وسرا که به سباتا سر مینه کی خود از من پدی پختانو کی خاص کار. لگاقو خود مینی نوتوی کنن چه ما بالارا غلوا کاری ماما تا کنزلو که. پکارش من گفته. ادب و تو خواهیو، کلمه و تو خواهیو، منز و تو خواهیو، خی خی خبری و تو خواهیو. چه غداسی تربیت کرده گرشی، چه سباد خالق ایزت او کدر کی؟ در نظم واروکش نیزی جور. نگران کامو بودی دغدغه ماما پزرا که ایواد والو دیر خوک انسان را سرک پر اون کی دا دکتر سه بغل آماده شنواره واقعیت تکرار و بازیت انسان دا او همیش تاسوی خنده ولی ازی خلند و ورکی گندم دا پادشی دخ پر اونی سر ولی چی دخ پر اونی نم دا خپانشی. بیا هم خراغ لاسی وادوالو دیر تکرار کمیلیان منکسر اخبارانه که میلماده دکتر غلامات شنواره واقعیت چی تا سهامی؟ تا چیشید میلمادی؟ دکتر غلامات شنواره کمیلیان جو؟ کمیلیان دیو چو کسان جو دکتر غلامات شنواره دخواه غلامات میلماده؟ امدا پختن دینه کام کنه شامو گله دکتر سه نمبر پختن دکتر سه محترم پکور کی دی
میرمن په کوم نوم یادای ډاکټر درته وای غلام احمد درته وای ګلا غابور ته وای شنوار درته وای ته شهر ته وای میرمن می آو سبا ډیر د افسوس خبره ده خالي خوري خوشاله بل لري ژوند دی ډیر خستا کوېشن جوړ ته وای نه فختنه په 2014 کې ما سره داسې واقع وشو چې سبا زما مور پلار می خزمی دو میلیونه یو میزیو الله دا شپک نه پره مطلب چې د منځ لاړ ای خره دی او افغانستان ته راغلی ما په 2014 کې اوس 2021 ته 15 کال او شو سبا چې زما مېرمن نشته ها بس دو بچی می دی جواد او وهاب ښه ډیر او بس جواد لمی واده کړی یو میننګور دو دا دوه می زامن دی الله دې نیک سالی وس وساتی درته ټول د خیر او د غدی دا د غدی بعد ډاکټر صاحب واده وکي ځینې وای وای چې واده نه کړی ما نه تکمیل دې دی واری تکمیل سوی دې بیرته نه تکمیل دی بعد واده وکي او دا د خیر سره موږ شامور را الای تاسو خوشاله بل لري تاسو خبرونه مې کتري واغه وکیل سه په ما باندې ډیر زیات ګران دی ډیر خوګه شهره او ډیر خوګه ډاکټر صاحب خوګي خبرې دي کنه د مجردانو رئیس انا غوی یو کیسه مې اوریدل وسه بچ لار کې روان مو به چاري سر کم کړه چې ویدا خو ودونو ولا دغه وکیل دی نو زم ګدی وکیل صاحب سره زما ملاقات وشي دا فقته خبر نو دا ریکوست په تزم کوم چې 15 کال وشو سه بچ زما مو اده نشته نو ما سره ملګری هلپ وکړه کنه زما مقصد دلته ګوره جوادم خبر یوري دا سی بو په اسانه طریقه ده د نوم پلیس کې لیکل دي د خو یې لیکي هغه یو څه کومک به دی کی درځه دوه مو اده دي تیر سي د نامه پر ځای به د دل نومور بالکل شام او ګلا یو څه اوس نو په خوشاله کې راځي وش ولا کګو دا نسوانی د ډاکټر صاحب د لیدي غلام احمد سرواري وخت بنغمې لا ویل ډاکټر صاحب والا چې کله کله رښتیا دي زنه زم زمې وکولې کې یو زم زم شموره کته تا چې تا کوژدنو کې استا وادي زب استا واده کې وسندره ویم کوم یو او کوم سندره ویم خو ته به دا شغلې ونې زکه 1 2 3 1 2 آماده منګل نا وی راخي ما ذکر دې شین موټر پښګو کې پنچار دې منګل نا وی راخي ما ذکر دې شین موټر پښګو کې پنچار دې وی دا شامو چې چرته ناز وی شین موټر پښګو کې پنچار دې په هغه زید بی و بو شی ګلو لا شین موټر پښګو کې پنچار دې او ته به سوي ته به چې عمر می تیری گین کوش دن نه می واد کیږي مور دا بس کیږي خام خال کې عمر می تیری گین کوش دن نه می واد کیږي مور دا بس کیږي خام خال کې ما شیرای بچوای ها شیرای لا بسوی زباب دا و ما کنه ته اوس واور خا ډاکټر صاحب ډاکټر صاحب محترم ته همیش خلق خندول دي واقعت خپل ولز خوشاله کړی دا خدای دې تا خوشاله کړي الله دې باندې ته چا خندولې ته چا خندولې ته خوشاله کړی ولی و نرمان یا ممثل دا خو بیچارانی والا یا یو کومیدین دا خو د زور غمونو سره گرفتار او ټول دنیا فکر کوي چې غلام احمد به د ټول دنیا خوشاله کړی دا ولی خندای ته څومره ژوند کې چا خوشاله کړی کله چا درته ویل چې را ډاکټر صاحب په حد څنګه دا یا مثال جوړي نه جوړي د ژمي چې لري کمپل لري نه لري بډستان لري کله چې ځان مختنه کوي شیر الله الله تا خوشاله بد لري ته یقین په لا باندې وکا چې 28 کال وشو په 28 کال کې ما به د خپل ملک نه لګ نور ملکونو کې یو لس ملکونو لته ما دوبای الین شارجه مسکت یونان ملیشیا قطر ترند پوری افغانستان پاکستان خو فریدا نو دا یو لس ملکونو کې زګر زیدلې ما سیبا او ته ویش کال وشو چې په سو جوبو کې لګا کامډي کومه لګا زه خپل ځان تعارف په خپل نه کوم ځای باندې ټول دنیا ډاکټر غلام شینواره پخ سری منګي او منګلی دله چې په لار روانې سو ګي سری منګي دې سو ګي هغه دې منګک ته نو سه بلګه زما د خبره مطلب دا دی چې ته ویش کال وشو چې زه خلک خندومه بې شمار په زرګونو ودون لاړه مشټیټ شوګانې مو کې یو سل وش په تو فلمونو کې مکارو کو کو مور پلار خزه بچی می مړ شو خو تر نن تاریخ پورې شریلا لا داسې کس نه دی پیدا شوی چې یا زما د بچو په باره کې مانه پوښتنه کړي چې رو رقم زی اوسېږي ژوند څنګه تیریږي په دې کله زمان خان کې سره کې بالا کې اوسېږي ما کچا کور مې دی 15000 روپۍ کړی ورکوم او دغه درې بچی می دی یو مننګور ده خو په الله تعالی کې نو کوم ما په دې اتوش کله کې مانه دا پوښتنه شا کړي ضروره چې ستاسو کور سال اول دی ژوند څنګه تیریږي او بس زه خپل کوشش کوم حساب کدل تا د انصاف او زب بارانون را باندې شرف بس گرانی بنوای دلته خو به دلته کادل انصاف ګوره شامو ګول دلته خدا ما غول ور انصاف نو وې څنګه اول کادل انصاف زما د شریتر مې ست د خېټو ګور زما دا
شاموخان د خېټو پسې ګرځي شامو ګلا دای به انصافي وګوره چرګه تاویل چاګی چي او خرسوي منګه بیا پیسې منګه چب کې دوالي چرګې ته نور کې اگې تا جوړې کې چرګې اکتی دغه شهر کې انصاف نشته شهر له ما ته کله خلک وې چې ته دی خپل فیل کې خوشاله او شیرفان نه وګور تاسو یې دی چې څنګه خسته خوشاله دی او خبرونه چلی او ډیر خسته ذهن نه زه وتم ته شیری لا شو دی شیری لا زړه ناول پښتنه وکا چې ستا زړه څنګه دی واقعت خبر مونږ په زړه باندې سوځیدلی په خپل امان شمهانه او نور خلک خوشاله دي دغه اونرمن خلک دي خصوصا د کومیډینان یا اونرمندان دا به چارګان لکه یخچال غوندي دي یخچال خېټه کې اور بل دی تا ته وبیا خی بالکل خپل د دنیا د غمونو سره ډک پک دی بیچاره خو تا ته خوشحالي درکې لکه شم خپل سوزي تا ته رونا درکې ډاکټر صاحب غلام احمد دا کومیډي چې د زنی خلکو ته لکه داسې یو عجیب غریب شیخ کاری کنه چې زنی خلکو سره مخامخ کیږي وای دا ما غریش خندي چې کوي خا خا سوګوي نخری باز دی کنه سوګ یو شی بل شی خو سرګنې ته سره کم ښکاری چې څومره باندې ګرانې چې په دغه مسله کې اختیا وکړه ولې هغه وخت هغه هم وکړه هغه وختونه چې لکه خسر دی یا مثال دی خلکو ته هغه څه فکر کوو یاره صاحب دا چل دی ما تاسو ویل چې لکه یو سړی چې ځان صفت په خپله کوي بالکل نو لکه زما په خپله هغه سړی بدي چې ځان صفت کوي خو زه چې کله صاحب ځان ته وګورم ډېر د الله تعالی غریب امدار چې عزت قدر کوم خو چې زه کله داسې دی نور زین ته لاړ شم بل چې خپل شنوار تک لاړ شم د خېل چین مامن پیخه ادا شنور کنه ننګرهار خواته چې کوم عزت خلک زما کوي صاحب زم چې خدای زه خو دوی د چپلو د جواب نه یم خو بس الله تعالی دې دوی کور ودان دې دوی زما ډیر عزت قدر کوي په خارج کې بیا سر چپاته شوکې څنګه اول ته یې اول ژوندور جوړي پیسې مې ساو دا غزه مو مسلینو کومیدینان چې وګوري در ټولو ډیره پیسې دیله دا خو معلومه سړک چې روانه کسونه د ساخلی یو وکست چې ته د ریژو کمپنی اکټ ساخلی تاسو اجازه په میلیونونو پیسې درکې دلته چې کې هغه شهرایل دلته راځه و درېژه شهر دلته راځه تر ولاس و درې راکسر سره واخله په زور یو ازي یو مخسره مو وکړ ټوکا وکړ رښان وکړ دلته نکی رښان خو وکړ موبایل ورته ونی ساکه نکیږي دلته وکړ نو کني وست ته نه بوت یار چاو ګلا خیر یو خبره بل ده موږ د خپل هیوادوالو خوشحالي غواړو دوی چې سره کم خوشحاليږي موږ د دوی هغه د موږ دي اما که څور سره موږ خوشحالي دی خوشحالي موږ خوشحالي خیر دا خبره مې ډېر خوښه دنیا کې زه کله کله شامو را خلکو ته وایم چې په دنیا کې تعلیم هم ډېر ضروری دی دا واقعته د تعلیم باره کې یو خبره کوم هالند کې زمونږ شو و نو موږ اتلس کسانو یو هوټل کې ډوډۍ وخوړه هغه ډېره خسته و هغه په ما ډېره خوږه ولګېده نو ویټر ته ما په انګریزي کې ویل چې مالی اسکیوز می سیس کین پراپن ویل فیکس ان د سپیشل چیکن نو ماته نو وی دا د شرکو خانه و بیا مو ته عربی ګل چې واحد مشکلات ته حل کړل چرګیه او عربی باندې پوه نشو هونو شه په شی زبان کې مو ته ویل ما یې مړ بو بوګي اې دني ګل بو نه ته دی ګل په دې پوه نشو سبا نو شامور باندې یو خصه لګ را سره راته چې په خله باندې وته غاګونه شروع کا ما غوخه مې را واغښته اوس هالند کې نو ما وتل چې وینه وې دا چیکن نه دی بیا مو ته غوغه غوګو چې اما ویدام نه دا مړه شیراله لکینراله او نو چی شه انا ما خیره کوته مال ما ته یس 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 مال کور دی ورنجه په موږ دی سیغه خو خوړه د سیغه خیره ما خوړلې وځه ما له وی ودا یو خبره دا کنه کنه چامه خلا خارج پر خوراک مدر ځان ډیر پام کوي دا خبره دا کنه یو شه ډاکټر صاحب محترم څومره ملمنو ته تر اوسه پورې چورګوډې په چاکو وهلې ده ولکه قیمتي زیاته شوه کنه یاره قیمتي خو زیاته شامو وایي چې چورګوډې ګورم هي خالی زغې ته سلام اچوم هغه ما ته په پورته کوي چې درته کار نه لرم چېر ګلال وایي چې یا چېر خپل مریض یا موږ مریض نو تا څنګه ملګرو ته ملمنو ته تر اوسه پورې سو چورګوډې په چاکو ان وهلې یاره سه بنه سبا چورګوډې زرد نشته شیراله راته وایي ولي یاره دا شیر ایران نه راځي چین نه راځي خو زم خدای دې کامه به بدل تیار کاټن کې پیک راځي لږ روپې ونیم سل روپې باندې کیلو والو او شپک دانی خېج د پتنونه عرب شاعر د شیری سر داسې شیری دا وګوره واله کې او داسې چاغه هغه ما جوړ کړم معلوم نه چې بیا د چی شي دی نه نه کټ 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 کټ
دم دی دی بس خو شمو رو د شپک دانی راوړم او بس میلمنو له روز جوړوم الله بی بی شمو بولا یو رب دا روز ان شاء الله تعالی کې د خدای رضای بیا به ډاکټر سره سردارو شي جان کوم دا به ما د پاره د فخر خبرې شریل له چې تاو شمو رو دوړ راشي کلای زمان خان به ډیر خلګوی د خپل زیار شاته مې دا زه ته مرور زه خو ځخل نیم زه کوم دی فنګاری دا باز خلګری بالکل شریل الته مزه الته مزه زه په خپل ځانی دی کې ډیر زیات خوشاله په شمو رو په کوم وجه نه بالکل امن راغه سکون راغه کتلونه بن شو خوشحالی د مینه محبت ته خپه یا خلک خپه چې چا وظیفه وي زما مخ کی وظیفه نه اوس می وظیفه نه صبر وو کو سره در زانی راسی د سی فن به وې کی شه به شک شام وګلا یو شی بل دا ډاکټر صاحب غلام احمد تا همیش خلک خندولی دی کله دی خلک جړولی دی یار صاحب جړولی می دی عبدالک چیرته جوړول اج الاغم یو وجه ده یو فلم کې مکار کول زما یو سینرور هم دلته موجود دی سټوډیو کې کې دې دته معلومات به خو ان شاء الله وي وته دا سه یو فلم کې مکار کول سبا چاغي کې ډایلاګو نو ډایلاګ ډیر سخو او ډایریکټر مانه په ون ټیک کې غوښتو او وای ډیر خلک شامور په دینه بوګی چې دا ون ټیک ساته وي سبا موږ چې کله سټوډیو کې کار کوو ته کیمره لګی دی راکې کټوکټ خونه کیږي نو سبا یو فلم کې مکار کول ماته ډایریکټر سه مخ کې نه وی ډاکټر صاحب دا د جړه کیسه د ولا چې موږ د پلیګ درې احساسات کې راوځي ولند وړکې خو د مخلو خو هی وادوالو پات شي ولې چې دا د جړه کیسه پاتې ده ډاکټر صاحب پک پک و جړه بیا هم خراغ لاسې وادوالو تاسو استه یو غ هم ډاکټر صاحب غلامت شینوارې هغه کیسه بند کړل ما کیسه نه شروع خا اشریله تاسو پښتنه وکړي چې سوق دی جړولې دی کنه دا یو فلم چې هغه کې ما کار کولو نو ماته ډایریکټر صاحب شي دا ډایلاګ بتا باندې کوم او دې فلم کې دې مخلم خو کو دا ډایلاګ ته ونټه مته وی شي او اول اټیک پورته او بس دا ونټه کې دې کې بری ټیک نشته ځکه چې هغه ریل چې دا غوډې قیمتي سی وګڼه نو ری ټیک باندې کې نو بس مول زه بسم الله خیر نو ماته ډایلاګ وش دا شان چل دي نو سبا دا ډایلاګ صرف دې بار کې دی چې تاسو پته ولګی چې زه ایک ټنګ کول شم یا ما خلک څنګه جوړولیو بالکل نو ډایلاګ په دې طریقه باندې ما سره ظلم شوی زرا شم سبا ولاړه باندې کوم کو پناست نه بولاړه چې لا ډیر خو نو جمع چې تراغله دا چې مخامخ سبا اوس ملک صاحب ناس ما سره ظلم زیاتې شوی نو ډایلاګ ټیمپو دا وچی ملک صاحب پسترګو کې نفرت پلاسو کې ټوپک وای چې خیر زما د پلار قصور سو سره دومره چې غته وطن پرز ویو او کوچره د غیب په نظر باندې بیا ته ماته ګوري نوښت کا دا ټوپک خو ملک سی به یو خبره یاد ساته ملک سی به یو خبره یاد ساته تا ته خو په درې شي په دې دنیا کې تاسو نه بغیر زما نور څوک تي خو ملک سی تا خو په کلی کې د خلکو فیصله کولې او نن چې ستا پوجره کې زما فیصله نه ستا په خوله کې ستا خپل جبوري نشتا ملک صاحب ما یوازې مپریته ملک صاحب ما واکه چې نو سیبا فاند یو کو دا غړایلا کو سیبا چې کړه دا ډایلاګ ما وکو یقین په لاو کالته 15 پیته کسانه سو ټول جړل واکه نو غوی جړل سره موږ سره کیو خیراله ام با ته غول چې سترګو کې دا غکو هغه به شش استعمالو هغه چې وخه کته ام مول سیبا ما من شکرم داسې د جړا ډایلاګ کوي مزه اکټرنس ما په ځان باندې زه خپل جړم بالکل نو سیب دا ډاکټر صاحب ژوندې خوشاله شي ډاکټر صاحب محترم مونږ او تاسو خو ممثلین او کومیدیانان همیشه خلک خندول دي د څه وخت کله راغله چې یو چیرته مړی ته دعا ته تلای کنه چا خپل چوندې کړی شي ټوکه خو یو درې ورځې مخکې زمونږ په دې شینوار لټره ما زمونږ شینوار کې یو کس مړو دا غي پلار سره زم ډیر وخت نن دیوالی و یقین پالاو کا سل کسان دا غوي پوجره کې ناستو او زه په درې ما باندې لاړم یعنی هغه خخ کړو درې ما دعا باندې ورلم د خوده دنیا ناست ده نو لکه ډیر خلک ما دې ویځه ورته دا شټو کې زیاده شینوارو باره او بالکل زه خو اول خپل شینوارې ما او بل دا چې شینوارې ما ډیر زیات خوشاله دي او بالکل دوام کوله سیبا چې دا و شون دا چې دی الک فلار راغي چې زوی مړو ما ته ټو اوس ودرې دو نو وی چې زمارونو خپکه کې ما یو خو ډاکټر صاحب چې دې اته کال پس زمونږ دی کلی ته راغی بالکل او زما زوی مړ دی ز ډیر معذرت غواړم ډاکټر صاحب ټول عمر خلک خندولي زما خپل د زړه غواړي چې مونږ ډیر تو دې سړی را باندې تیر شي ودی او ډاکټر صاحب یو خبرو کې خلک خوشاله شي زارین شوم شیرالاله او نو چې مړ زو خو راغله مړی له دواله او نو زو اوس په دې مړی کې دوی ته سوي
بالکل خسړه کې مې راشه وې ټو کو تو کا اوس هغه دوه ورځې ما مینه دارو چې هغه خپل هغه زوی ته نه ګوري چې زوی مې مړ دی درې مورز ده خو ما ته خیر دی وې ټو کرا تو کا وې د شینوار ټو کا براته کې بالکل نو مال ګوره د شل شي ما خو ډیر دن کې زه چا لکه نوم د چانه یې خشتل په کار کنه چې پلانګي خو ما چې تا په خپل ما ته ویل چې زمونږ د شینوار ټو کا نو زمونږ په دې شینوار کې ډیر سادهګي ده زمونږ شینوار کې څه بده شل شو چې یو کس راغله او مارکو کې یو بازار دی مارکو وته مارکو بازار موږ استاد بازار دی او نال تزمای مرګره قدیم روش ول ډیر مشهور دی ها هغه څه زوس نستوم نو یو کسب دکان ول ته غوخم زورند و جګرم زورند و لریم زورند او بس یو بابا راغه سادهګی دی سیبا اونو کله هغه لری رانیولو هغه لری شرونی ول هغه کسب ته وی ماما را بخمل گس پچوري نو ګوري دا بخمل دومره چری چری دی تل ته خلکو را خټواله سیبا نو دا خبر مطلب دا ویل دا چې تاور ته ماما دا بخمل خو په دین فجار ډاکټر صاحب د مړي په مړي کې خندا او بالکل یو سانان جالب ما سره پیښ شو څنګه یو وخت خدا ما چې وعده کوي خو پیسې په ډیر تکلیف پیدا کوي هغه وخت نو پیسې چې خلکو راتول ول د جنازو ته ولار سال ته دا پیسې چې ګرځي نه دی ولدا چې دا تاته درکې چې دا تاته مدر کړی دی تار بخښلی الله کبه الله ورته معنی جوړ بخښلی ما خپل حق دی بلای وزغل ا نو زه دغه د پاور غلم په جنازه کې ناسمه پلان می جوړ کړی دی ناسمه ناسمه حالت او شزه او کښنی سر ناس دی غي خاون مړی ا شپه غو کې فکر دی هغه شزه ازوی ته وای تل تراسه وای دا توسه دا مړی وګوره چې دا دی پلان دی کنه وای ولي وای دا الله صاحب دا صفاتونه شروع کړی چې ما شکی دا چې دا دا نه دی کنه دی اوالاخ هغه چرالی وکتی بارول و بابا می دیشه بارول دا دونه شسړی د باندې کور کې دونه بسړی وشه دا بارای مال ولا چې داس کې ساده نو پیسې به مو زغلو لاړم په کټار کې کښنه سمرال یا پیسې راکړي چې دا ما ته لدر دا مې در خړی دي تار بشلی مال و راکړي د خدای په مانو جوړ بخښین نو مرا ګور داس لین را پیسې و دسی وارونه د بوټو وارونه شان مې ها شمر پیسې و تختولې ها پیسې مې و تختولې هغه کې مې وڅد ته ها خیر الو امړیت والا خو بنې څنګه ها اے رسوان مې ته پرې سوکتي پرې ته کوم شامو دا چې والا کا هله پسې دې مړې نه پیسې درته ولي کټه کور اوس هم پر رسوان کې پېښه ته ولي د ذکر کې والا کا دا وګوره خلک ماته څنګه نه وای دا خو حق اغه تا ته پیسې درکړې تا ورته بخلي او تا را تخته ولي دا نو خو کار ده ته وګوره ډېری پیسې وې نو هرې وتی ورکولې ونه غوښتې بیرته به ورکړي مانځي وزغله ولې مال د غری کا د کار دا کم سره وي کم نادان سره غلاته تله شامو غله وي بیا په د کور خاون پاسې دله دی زر منډه کړې نیواله غوجل تر نه وته کنه بیا دیوال د خره لاند ناز ده هغه ول راوزه غله هغه ول والا ک غل غل مویا وای شي زه غل نه ما زه د دې حیوان بچای ما هغه نیوان ته ما کولې ونه راوزه دا خره نه ده دا خر ده وای سید انور دی تیم پاتې شوم خبر ادا د زدا ویب کنه شامو کولا او ډاکټر صاحب داخلا غانه په کار نه دی او غلا غانه باید ونه کو زه یو پختنه بل د ډاکټر صاحب شامو کولا لرم عدالت دا ته کلی دا دا ګوره تاسو دغه پښتنه بزنځي وکم په اوسنی بازار تاسو وخت کرا غلې چې پر سټیج ولاړې ټوکه موکه کینه هغه ټوکه پرې وکړې هغه ته درد راغلې او الله او پیدا کیږي د خلک ولې چلته ګوته ته خوځولې چې ډاکټر شنواریا بیرون برا اوزی انا بیا بزتا تا دا ټوک او خیم دسه کوم آلات سره مخامخ شوی سیو یو وادل لاړم واور شاموز دی یو وادل لاړم او واده د غره په سر باندې او هو دا تمبوی له ګول او ډیر میوزیک لګیدلې او سیبا نو حالت می کم ډیو ک زه ډیر غب شنوارو بارکې د کوچانو بارکې کنه لګ ډیر غب شپ لګوم نو مخ یو ما دا د پوخانه لاره به وي او راکټ لاره به وته وي او جنگلی به دلود او جنگلی به شمو راغه وخت ته پیدا نه وي ته ولی د داوود خان بچي وو په چینو لسوالي کې زمونږ دکانونه ښه نو دا د کابل نه به دا چکلي او دا راکټي راتلی نو هغه وخت زمما ډرایوینګ سره مشو کړ دا لارې به کله چالان کا چې دا سي سل به پوال ان کنه راکټ لارې نو چالان دي او نو اوس دی وایته کې ما سوزکه چالان کو نو سوزکه هغه زمما یک باندې کومه هغه سره لک سیګریټ لګی چې می کنه نو چې سوزکه مې چالان کو دګو سړی انده سره پاتې دو او چې سوزکه یې څنګه چلون کو بس غربته ما چې وتر غرز دزه را باندې وکړو والله الله تعالی یقین کو سه بش شات ارګن والا ولاړو زم خدای بش کوم غارګن والا مبد شو لکه مودون کې ما سره داس کارم شو یو سوزکه چلانه ولو خالی چلانه ولو باندې ما باندې یو سړی د تمانچې دزو دا خدای چې سلفره دا ولا کړم کومل شاجوري مشتري خدای دا لکه دا سړی پر سوزکی والا پیسې باندې وي
شام وګولې خبره ده خدای دا ډز ډیر خطرناک و پخله کینې دمه خلو دمه خلو ولې دا ډز ډیر خطرناک و ګوره حالات خراب وو دی وادوالو لند دمه دمه خلو بیا هم خراغ لاس هیوادوالو هغه هم د خپنه شي خبرونه د ډیر خوګ انسان ډاکټر صاحب غلام احمد شینواره من سره په خبرونه کې دا ډاکټر صاحب محترم داراته وی چې په وسنی بازار کې قیمتي زیاته په سودا دی وس رسیږي کنه ولې وړم دوه نیم زله دی وړم قیمته دی خپه په دی وجم یو سړی چې بیروزګاری کار روزګاری نه کنه کور کې خامخا مشکلات پیږي او بالکل زم چې صرف دغه دوشې نه دی چې دا روغن غوړي او دا وړه دغه خدای پاک لګرزانه کی نور ان شاء الله نور ان شاء الله بس ګلو ګل زاهر هیڅ خبر نشته یې اوس نو په خوشحالي کې ستایو زمزمه واړم هاو هغه سری منګي او دا یار شام ګل هغه ډیر دا سری منګي زه واخلم نو بیا دریا ته خلاص کړم دا نو چې زه دریا او دریا ته لاس کنو ها او نه زه هغه سری منګي هم خدای شي ته بر سره چمبغه کې او نو زه د سر ژغوم وې تر اندازې پرې زما ایزدای ورځ په ما د شریف واده کې زده کړ ورځ په بسم الله کا په دا وې چې زما واده له ډاکټر غلامت را شو ما ته بتا اخسری منګي سندره وي ریډي او اخسری منګای مونګوټای خوري اخ دے دا منګای مونګوټای د چنو دال د چر گډو کای خوري اخسری منګای مونګوټای خوري اخ دے دا منګای مونګوټای د چنو دال ما خود خلیلا خور زید نا خوري اخسری منګای مونګوټا خوري اخ دے دا منګای مونګوټای شمګولا جارو گئی پسی بٹی ٹاٹی ٹتل ماما منگک نی ولائی ما دختو نک تک نی ولائی چی خوشان گری دجارو گئی پسی بٹی ٹاٹی ٹتل ماما منگک نی ولائی ما دختو نک تک نی ولائی چی خوشان گری اللہ چو خوش نه کی ته داریا به ورځ د میک نه بغیر سندره نشم ویلی دا تاسو ګوره څومره په میستا زلونو خوشاله لپاره دا خبره دا شی ویل چې مل تاسو مخه پنه شي او عوام مخه پنه شي دا ځکه چې دا ستا شوهر دی د اخسر منګي به ته هر ځای وای شه هغه وخت به نه پری شه چې چادر ته ونه چې بلای مو بالکل ډاکټر صاحب غلام احمد شینوار شامو خو اکر خې پختنه وکړي خې پختنه دی وکړي او پختنه زم کوم کله چا په زور پروګرام ته ول جوال غمخ کشه شه په زور باندې چانم بولې نه راځه زبرتی چا کړی خو یو ورځ داسې کار وشو سیبا او یو ځکه مې پروګرام اخیشه و کینسل شو ما یو بل پروګرام ولا سره خبر وکړه چې څنګه مې هغه سره خبر وکړه د دوی مرته بیا زنګ وله چې ورو ده چې موږ مشرانو لکه خپل کې دغه وکړه مشران نه منل اوس موږ مشران اجازه را کو راځي به مالور ما خو یو بل سړي نه بیان اخیشته او ننګرهار کې پروګرام ما ته یې زما دی په خدای قسم چې تزمنګه پروګرام لرنه غوښته چې تم زړه تمانه ژوندې ونه کړې او بیا ولا کټو کړو ورور تاسو زما سره پوله پټه شریک نه دی خو زه تا نه مطمئن شوم تاسو پروګرام ختم شو نو زه خو خدای غریب زه بل نه زما وډو بس ما دې مړه شران نغلې نو بیا به سره ګورم نو ډیره سختي سختي دمکیانی خلکو راکړې دي سکایپ ته لاري به داس به کې کولای پاغه واده کې به سکایپ لګولای او غوته په دواړو سبه دې پیسې چې وسته شامو زو هغه دې فلم کتل یا دلته به دې په سټیج باندې ورته خاص تاسو کوشن معنی ور شو تاسو سویل ما خدا درته ویل چې مال دا ډاکټري په خوا جنرالي رتبه ډيري ویشل کېده ځینې کسانو ډاکټري پر ځان کې شول نو ډاکټر صاحب اوس دغه راتوي چې ته ډاکټري دی ویل دې او کیا د کومې ډاکټري سبه د شل ټول دنیا د پاتې ډېر خلک مانه د پښتنه کې شي دا خو موږ ته پاتې شینوارې نو تاسو دا ډاکټر غلام احمد شینوارې خلک وری وي بالکل نو مال ډاکټر غلام احمد مې نامه ده شینوارې ما ډاکټر ته دی دوی وی سبه ز دوبه کې مالند کې سبه ما یو فرموله جوړه کا په دې فرموله کې اتلس قسم ماشينه دي دا اتلس قسم ماشينه ما مطلب چې ټوله وزیک بیا د دې ما ټیسټ کو شي دا فرموله ما سره پر جوړه کا بالکل ډیر ملګونو خلک وته وی سکن سپیشلیست دلته په افغانستان کې وته خلک وی د پوستکي ډاکټر نو د دې مرین لپاره د دې مخ ته پر ځای لاش کومه کستا په مخ باندې دانی خاپونه ځوانه کی تیسری ز خپل کریم جوړوم او دا در کوم ان شاء الله یو لګ روپې په مخ باندې و لګاوه ک ته بدل کی بیا وسه جرمانه درکم زما یو ډبې استعمال کو یو زله و لګاوه او په یو زله لګول باندې مستا په مخ کې به چینج راځي
نو مطلب می خبر لاله شد تکریم لگو شیر لاله آ جان مخ باندې زر لگو مخ باندې صفا سوزری زما یو شپې تکال عمر دی خلک خلک خپل عمر پټای لاندا وړ کوي غند دما خو ګورې چې دا کریم مس نه کوي ولې دبه به منګم استعمالو مو شامو می وادالو لاندا تجربه تی لاګ بچیر بالکل هسیر مو ورته بیا هم خراغ لاس وادوالو خپه نشي هغه خبرونه د چدې په خاطر چې تاسو یو دوه ثانی یادرې دکی خوشاله پات یو پښتنه دادا یو پښتنه زو دادا د مخ هغه د خبرې مطابق بل خبره کوم سړی څنګه ډاکټر دی صحیح نن سبا وای ته پېژې در ټولو بهترین ډاکټر څوک دی څوک دی هغه بهترین ډاکټر دی چې خلکو ته خوشحالي ورکړي الله ګوره یو ډاکټر چې په یو نقصا یو نه پرته ورکی او دا یو نه پر چلته پر سټیج باندې ولاړې او دا ټول خلک وخاندې د زړه غمونه یې سیدا بهترین ډاکټر دی داس ما ده خاص یاره شامو ډاکټر صاحب شامو کور دی ودان دا ګوره کور دی ودان چې ګوره په ټول خبرو کې دا د سړی توپ خبر ده دا غره کم ډاکټر نه مچ پچکاریانی مشکاری ګوره سل خبري وکي خو یو خبره دی د نخ منځ ویشته دغه خبره دی یو پښتنه دا کوم کړ څه شه دی خو چې پچا کی او تا کې شته ده دا نو ډاکټر صاحب غلام شینواره د څه کله وخت راغله چې نیم شپه یو بجې د شپې څوک راغلی هم سایه ډبا ډبا دا دروازه ډاکټر صاحب راوځه خراب دی ډاکټر صاحب غلامت راوته خیریت دسه خبره غلام کر میلمانه راغلی لګي و خنده و څه وخت راغله نه داخل غور دا څوک څه خبره دا سمره ستړی دی مریض دی کنه جوړ دی ورور یقین بالا کو شیر لالا شدا کار ما سره شوی دی او دغه چې کوټه راکلی بیرته میرمن درځانو در تکل کړ چې ولا کرا زو خل خند وا سه ودا جر زو تاسو ته پته چې کله زمان خان کې څنګه مساره کې بالا کې هم دغه شان یو دوه شپې ورس بجې وي نو دی جمی کې یو ورس بجې نیمه شپې او د شیر لالا په شان دی هم دغه شان یو کسرالو اورې ته دروازه راته وواله شروع ته بس زمډ ګډوډ ما کمبل میزان ته وګړي او لوګیو راته ښکار کېدون چې دا سړی سوق دی نو اسړیز ما د شندیوالو خو منګه د اخیری راشګه وتی هلته وسیګو او د کور په دراش کوڅه کې خا اما دی روته خوشحالي مې زوی او بس یو بل کاری سم نه د منګل صاحب غونې غاښ شي دمر اوس فریادی او هغه مر اوس او ما ته یو تانه خبر شوم او ډیر په پښتون پښتون مستا کور پیدا کو خو چې انکار راته ونه کی اوس نه پیژنم نه ویژنم پوښتې به نو لکه مته دا کار ما سره شوی په خدای چې شپې په اورس بجې وسره تلم خو خدای پاک پکې در غریبیم زما وکا بالکل خو مته وی چې لاړم وسره مجبور نو زما د فن داز ما دی ما بس خو 2 بجې د سوک راشي ام زو سره زم د شپې کور د خو بندیز نشته چې ووځي بیا ولا کرا نو سه بندیز ولا اخل کوی شامور را شبال بشت څنګه دی او زما را بچ مشته خو بال مینه بال خدای دې ته ډاکټر صاحب هر انسان چې د زړه کې امید ارمانونه لري ته کوم د سي ارمان د زړه کې پاتې ده چې نه چاته ویلې چې نه ارمان تر رسیدلې وره په و شرط در دا ارمان ورسته به د خیر او تمثيل راته کوي بالکل ښه چې نه هغه ارمان تر رسیدلې تر اوسه پورې نه چاته ویلې چې دا ارمان مې زړه کې ده سه ولې انسان ارمانونه سره ده کنه یو رسه به دغه تلاړه ما ګلګری مجی صاحب دی الله بلری فشیتا صفات هغه زمونه سره زماړي غب شپ دی بس اجی صاحب زې لاړم چې لاړم نو ما په شی زبان کې سندر ویلو دا سی لګرانه ګډه وډه شو وکنه به چې اجی صاحب لاړم هغه ماته سندر ماته وایا نو چې ما اول دې ګلګری مجی صاحب دادی نو ما ته چې ګلګری مجی صاحب خدای تا بلری 15 کال او شو مزه خو تا په سړون شو ما اکسونه مې ستا په موټر باندې غزلیو کابل کې خلک وای چې خدای موټر راکی بنگړی راکی لنګروزر راکی امال ګور زما په سړی ارمان دی چې جی صاحب زبتا کله وګورم نو زما دوه مزړه باندې ارمان دو چې ما زبا ګل کریم جی به وګورم دا خبره تاسو دغه بار بار کولا کرم ارمان دا ارمان بار کی ای سرمان می شری لاله په زړه نشته صرف په افغانستان کې اوسېګم یم د افغانستان پیدا شوی په افغانستان کې یم ماشینوار زم چې خدای زمونږ په دې ملک کې امن راولي سکون راولي چې مونږ بس آزاد ژوند خیر امن راغلی دی پکات یې ورزانی راسي بالکل بالکل نه دا غواړم چې خدای موټر راکی نه لنګروزر غواړم نه مال دولت غواړم امن سکون غواړم د ټول افغانانو لپاره چې خدای چې زمونږ په دې ملک کې لګا من راولي ډاکټر صاحب غلام احمد شینواری او ټوکې وخت کړي وکړي فکر دي شاب موګوله ما مخکې غشتنه کړې او کنه هغه دی ډول ټوکا ولا زه مې وادواله زلي بیا غوښته د کړي کاغه ټوکه بیا بالکل به کوم صاحب دا خو بهو کی شری لاله زما ارې ټوکی پسې وراز دی بالکل سپوږمۍ سره ملمو ما شمشاد کی هغه ما نه پوښتنه وکړه سپوږمۍ چې ته دا ټوکی ټکارې کې ډاکټر صاحب تاسو سره کتاب دی که کوم استاد دې ته خی
مرز پوک می جانی داشته جل لی چه از تعلیمی خاص نشتا مرش و زند اخلاص که اون من نمی خدا کی کتاب شتا او نه را تا سوک خی خوچه کم زیل لال شما شیره لالا دا غزیانی اوٹو کرا ورم زند سرا زدی خوست چا بوله اوما خواه زمان پا پختانو که رباب تبلا باجا مشهور دا بلکل آل تا خلق دولو نو دا راوی دا غد غد او سواده ده شیره لالا گور ما یه اوڑو که سده و غد دول والی را وستو لکه چه ما شیره پا غیش کنی ولی آو بس اوست کنه سال ده تا سال ده ده بلک منگولو کوشش خیر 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 او سی او دول والا شیره وستو او دول لگه ده بود ده بودن د بودن دا ټول ډیر په کلار غږی او واده والا راغې روروی دا ټول لکتیس کا چې موږ بلبل وکو کنه چې لکه تورا تاو دا ټول والا خوارزم کې د ګوره د بودن دغه کس راغې یو 500 روپے والا جیب کې واچول نو چې څنګه پیسې واخیشتي پیسې چې واخیشته ول په کلار لګې د بودن خو چې څنګه انعام واخیشتو د بودن دا ټول تیس کو چې تیس کو دې کې زنزله شو چې زنزله شو واده والا ټول منډه کې د خلکو منډه کې د ډور والا سره ډول ډیر غټو دم په دروازه باندې شو راغې اوسې ډول دې دروازه کې ونه خطو خلکو ته ویراش اخلاص مې کوي سره د ثبوت ونی ولا مې ګوښه دیر مننه ډاکټر صاحب احمد شینواره دې تل ژوندۍ خوشاله آرام او با عزت اوسي چراغ لیو پینځه د کې هیوادوال خوشاله کړل زمنګ خبرونه دې خپل کړل هیوادوالو په پای کې که هر څه ویل لري خپل هیوادوالو ته د خبرونه کمرې ته په خدمت کې ده او هر کله راځي دا ته خپل خبرونه بس هیوادوالو ته صاحب زه دغه ریکوست کوم یو پرسنل ریکوست یو د مشر پی سیټ باندې چې زه په خپل ډاکټر غلام شینوار هم زه ته قسم کوم صاحب چې تر نن تاریخ پورې ما دیني خلاف شرعي خلاف کار نه کړی بس غلطي او لګمته ګنا مې دا ده چې خفه خلک خوشحالوم نو ټول یو ادوارو ته ټول افغانستان ته زما دا یو ریکوست دی چې د ما نه خفه نه شئ زه چې څه شی کوم یقین په الله باندې تاسو وکړئ چې زه صرف ستاسو خوشحالۍ دپاره هر شی کوم نو بس تاسو دې الله خوشحاله بد لري تل ارامه با عزته اوسې هیوادوالو د الادیني شمېره چې تاسو ګورئ دا د خپرونې شمېره ده کولی شئ تاسو د خپرونې په خاطر او د خبرونې د خوالي په خاطر خایسته خایسته ټوکی خایسته خایسته واړه واړه تنظونه پیشنهادات انتقادات راولېږي تر څو خبرونه نور هم ښکلی شي لمر تلویزیون هم هېڅ تعقیبوي خو موږ خبرونه بیا خفه نه شي دا بیخي له آدم باسي دا هغه خبرونه ده چې دا ستاسو په شونډو خندا راوړي تل آرام او با عزته اوسئ د خدای په امان.